حق خبره غداری وی خوخ کارا غداریم که حق خبره غداری وی خوخ کارا غداریم پرون غدار و منن غداریم سبا بیا غداریم کچیر تسبینه و صفا خبره کړل جرم وي کدی مظلوم او یتیم اوخ کې پاکول جرم وي کچیر تخپل مظلوم ولست حق غوښتل جرم وي کدی تور سرو د ناموس حیا ستل جرم وي نو زه مجرم یم ما بندي کړی ما په دار کړی راشي د خپل وطن کام په خبره مې سنگسار کړی راشي زه مې د خپلو شهیدانو کور له چا وغواړم د خړ کمر د شهیدانو کور له چا وغواړم د کوټې شار د وکیلانو کور له چا وغواړم د آرمي سکول د سټوډنټانو کور له چا وغواړم د باجوړ د حافظانو کور له چا وغواړم زه د کندر وزیرستان تپوس د چا نه وکړم زه د عثمان عارف ارمان تپوس د چا نه وکړم زما په وطن کې په زرهاو کونډې پورې ګرځي بېلو پټې په یبلې خپې ګرځي سره تورې ګرځي ستر یې ماتې در په در ګرځي مجبورې ګرځي په وچو شونډو پښتنې د جنت هورې ګرځي دا نه په مونږ امریکې نه هندوستان کړي دي را سره هر څه دې دوه مخې پاکستان کړي دي زما په وطن کې په زرهاو کونډې پورې ګرځي بېلو پټې په یبلې پښې ګرځي سره تورې ګرځي ستر یې ماتې در په در ګرځي مجبورې ګرځي په یبلې پښې بېلو پټې د جنت هورې ګرځي دا نه په مونږ امریکې نه هندوستان کړي دي را سره هر څه دې دوه مخې پاکستان کړي دي بدل ترې اخلم خامخا نن یې په شور اخلم که په شور نه وشوه سبا یې بیا په زور اخلم زه مې د خپلو وینو یو په سله پور اخلم هم یې له سره تور ورسره یې له تربور اخلم او زه غدار یم ښه په جار او برملا غدار یم پرون غدار وم نن غدار یم سبا بیا غدار یم که حق خبره غداري وي شش کارا غدار یم آفیا صدیقی په ډالرو باندې چا خرڅه کړه پر انګریزانو چا ناموس او چا حیا خرڅه کړه په لال مسجد افسا ظلمونه چا وکړل ای پاکستانیانو اسرائیل او که انډیا وکړل پردي جنګونه په ډالرو دلته چا راوړل غټ غټ بمونه په ډالرو دلته چا راوړل وزیرستان ته د ازبک او تاجک چا راوستل په چک پوسټونو په چک پوسټ په پاټک چا راوستل پرویز مشرف او احسان الله احسان چرته دي د راونور غوندې د وخت فرغونان چرته دي پرویز مشرف او احسان الله احسان چرته دي د راونور غوندې د وخت فرغونان چرته دي ابینندن باندې چایونه بسکټ چا وخوړل وار پر چا کړی و ترې بیرته راکټ چا وخوړل ووایه عزت در مشرف راحل باجوا غدار یم پرون غدار وم نن غدار یم سبا بیا غدار یم که حق خبره غداري وي شش کاره غدار یم وای موږ ته تکړه له بنګال خپل پتلون راوړه درنه بیل شوی کشمیر دې نن پرون راوړه په لرو برو افغانانو سترګې مه وباسه په دې مظلومه انسانانو سترګې مه وباسه خو حوصلې مه بایلئ زما د غورځنګ ملګرو سره روان شئ کلک یوازې څنګ په څنګ ملګرو پاڅئ همدا وخت دی د پرېکړې او د ننګ ملګرو په وطني شمه شئ تاو لکه پتنګ ملګرو انشاءالله بیا به په راټک خپله جنډه درو د خپلواکۍ بیرغ به پاس په مرګله درو دا مې ناره د ګیلمن به خامخا غدار یم پرون غدار وم نن غدار یم سبا بیا غدار یم که حق خبره غداري وي شش کاره غدار یم ډېره مننه